راشا ورشا د جغرافیایي موقعیت رانیولې تر اقتصاد او سیاست د هیوادونو بشپړ معرفي سپوږمۍ رادیو ډیرو درنه او قدرمنه اوریدونکو سلامونه او نیکی هیلی په دې هیله چې د ژوند په ټولو چارو کې ښاده او بریالي اوسئ. دا د یو ځل بیا د سپوږمۍ راډیو نه د راشا ورشه د خپرونې واره رسېدلی. په نننۍ خپرونه کې یو ځل بیا ځو د آسیا لویې وچې ته او د سوریې هیواد تر پیژنو. په دې هیله چې د دې خپرونې تر پای شیبو پورې راسره مل اوسئ. د سوریې هیواد د نامه لنډیز اس وای رسمی نوم د سوریې عربي جمهوریت، نړیوال نوم سوریا، جغرافیایي موقعیت ختیځ نیمه کره، شمالي نیمه کره. سوریا د آسیا په جنوب لویدیځ کې د مدیترانې په وروستنۍ ختیځ څنډه کې د منځني ختیځ او د عربي منځني ختیځ د هیوادونو په ډله کې د شمالي عرض البلد د 22 درجو نه تر 23 درجو او د ختیځ طول البلد د 26 درجو نه تر 24 درجو په ماینس کې موقعیت لري. پراخوالی 1,400 مایل مربع د نړۍ 3 لوی هیواد دی. څلور خاوې: شمال ته ترکیه، جنوب ته عراق، ختیځ ته عراق او لویدیست اسرائیل، لبنان او د مدیترانې سمندرګای. اقلیم: د سوریې د لویدیځو سیمو هوا مدیترانهی او د ختیځو برخو هوا دښتی او ډیره توده ده. د سوریې په ختیځو سیمو کې کلنی ورښت 10 انچه او په ساحلي برخو کې 30 انچه ثبت شوی دی. په دوبی کې د دغه هیواد د ختیځو سیمو د تودوخې درجه د سانتي ګراد 50 او د ژمي تر 0 جګړه. نور جغرافیایي ځانګړتیاوې: سوریا د طبیعي جوړښت 15 برخې لري. لومړی ساحلي سیمې چې یو لړ تیتو غرونو کلبندې کړي، د ترابلس په لور یا ختیځې خوانه پراختیا مومي او د کرنې وړ دي. دوهم په لویدیځ کې د کورداغ النصیر او الکرات غرنۍ سیمه چې ورښت یې ډیر دی او د غرونو د سوریې نورو برخو ته د مدیترانې بادونو مخه نیولې ده. دریم د هیواد په منځنیو برخو کې د رفت اوارې ځمکې چې د الاسی سین یې خړوبوي. سیاسي بشري جغرافیه: پلازمینه د دمشق ښار دی. نفوس یې څه کم 19 میلیونه کسانو ته رسی. د سوریې د نفوس دیموګرافیکي ځانګړتیاوې دا دي: د نفوس ګڼوالی په 1 کیلومتر مربع کې 120 نفره، د نفوس ګڼوالی په 1 مایل مربع کې 112 نفره. ښاري ژوند 60%، کلیوال ژوند 40%. د ژوند تمه په منځنۍ توګه 4.5 کاله، د ژوند تمه په نارینهو کې 2.5 کاله، د ژوند تمه په ښځو کې 15 کاله او یوه ښځه په ټول عمر کې 3 ماشومان زیږوي. اداري ویش: سوریه د اداري ویش له پلوه په 14 ولایتونو ویشل شوی. مهم ښارونه سویډا، درعا، الیپو، حلبالتاکیه، حمز، حما او خان شامات دي. نژاد: سپین پوستی سامی او نور 90%، کورد ارمنی او نور 10%. ژبه عربي رسمي کوردی چې په عربي لیکل کیږي، ارمنی، فرانسوي او انګلیسي. لیکي عربي دی. دین او مذهب: اسلام 92% او پاتې نور مسیحي او يهود. عز حريه يا
حکومت حکومت جمهوریت له 1913 میلادي کال څخه راپه دی خو پوځي ډلې رژیم د سوریې اساسي قانون د کال 1913 د مارچ په 14مه تصویب شوی. په کال 2000 کې په دغه اساسي قانون کې لږ بدلونونه را د ولسمشر عمر له 40 څخه 15 ته ټیټ او په دې توګه اوسنی ولسمشر ته د کاندیدای حق ورکړل شو. د سوریه اوسنی ولسمشر بشار الاسد او لومړی وزیر یې عماد محمد خمیس دی. د سوریه ولسمشر د خلکو په خوښه د 2 کلونو لپاره ټاکل کیږي. په سوریه کې د ولسمشر مرستیالان لومړی وزیر د لومړی وزیر مرستیالان د کابینه غړي ټول د ولسمشر لخوا ټاکل کیږي. د سوریه ملي شورا یو جرګه لري چې 250 تنه د خلکو په خوښه د 4 کلونو لپاره ټاکل کیږي. له دې 250 کسانو څخه 128 استازي په کار، کارګرانو، بزګرانو او دولتي مامورینو او 130 د ټولنو په نورو اقشارو لکه سوداګرو، د صنایعو خاوندانو او ډاکټرانو پورې اړه لري. په سوریا کې د رای ورکولو سن 18 کلن. د سوریې حقوقي نظام د اسلام پر قوانینو او مدني قانون ولاړ دی. په دغه هیواد کې ولسمشر د قضا د عالي شورا مشر او د عدلي وزیر او لوی څارنوال هم دی. که څه هم د سوریې اساسي قانون قضایه قوه خپلواکه بولي، خو د قضا د عالي شورا د مشر په توګه د ولسمشر شتوالی دا خپلواکي تر پوښتنې لاندې راولي. دغه هیواد ځانګړې اسلامي مذهبي محکمه لري. د سوریې د قضایي نظام په سر کې د قانون جوړولو عالي محکمه ځای لري چې قاضیان یې د 4 کلونو لپاره د ولسمشر لخوا ټاکل کیږي. د سوریې د قضا عالي شورا، د تمیز عالي محکمه او د دولتي امنیت محکمه لري. سیاسی ګوندونه ملي مترقی ګوند، د بعثت ګوند، د سوریې عربي سوسیالیستي ګوند او د سوریې کمونست ګوند. د خپلواکۍ ورځ د کال 1946 د اپریل 12مه د فرانسې تر ادارې لاندې د ملتونو د ټولنې له قیومیت څخه. ملي رخصتۍ ورځ د اپریل 12مه. په یین کې د غړیتوب نیټه 1945 د اکتوبر 24مه او د دې تر څنګ په نورو نړیوالو ټولنو کې هم غړیتوب لري. لما نادى الشعب مين بيحمي بلادي. ملي بیرغ درې مساوي افقي ټوټې، پاسنۍ سره، منځنۍ سپینه او لاندینۍ توره. د دغه هیواد د بیرغ په منځنۍ سپینه برخه کې 2.5 کنجیزه شنه ستوري موجود دي. ملي سرود د سوریې ملي سرود د پلارني هیواد ساتندویان نومیږي چې داله. اقتصادی جغرافیه عمومی کتنه د سوریې د صنعتي کېدلو لپاره د دغه هیواد د دولت له پرله پسې هڅو سره سره اوس هم یو کرنیز هیواد دی. د لبنان او ترکیې سرحدي سیمې د کرنې بډایه ځمکې لري. سروس، میوې، زیتون، پنبه او تنباکو د دغه ځمکو مهم حاصلات بلل کیږي.
په کال 1901 کې د سوریې د اوبو بندونو 500 میلیارد مکعب متر ظرفیت درلود، په داسې حال کې چې دا شمیر په 2005 کې ډیر لوړ و. د سوریې دولت په دغه هیواد کې د اوبو د بندونو او د برېښنا د تولید په بنسټیزو پروژو کې ډیره پانګونه کړې ده. په کال 2000 کې بشار الاسد د خپل هیواد د ټولنیز اقتصادي پرمختګ 15 کلن پلان وړاندې کړ. د دغه پلان سترې موخې دا وې: د بانکونو زیاتول، په بانکي سیستم کې سمونونه، د بورس بازار جوړېدل، د ټولنیز عدالت پیاوړي کول، د وزګارتیا کمول، له نړیوال سوداګرۍ سره یو ځای کېدل، د صادراتو هڅول، اداري اصلاحات او د قانونیت پیاوړي کول. د بشار الاسد په مشرۍ د سوریې نوې واکمنۍ هڅه وکړه چې غیر نفتي تولیدات زیات کړي. په کال 2002 کې دا رقم څه کم 6 بلیونو ډالرو ته جګ شو. 2005 کې 10 بلیونو ته ورسېد. دغه مهال په سوریه کې بهرنۍ پانګه کمه شوې ده. د صنایعو سکتور د سوریې په اقتصاد کې ښه ونډه لري. د دغه هیواد ټوکران، جامې، خوراکي مواد او کیمیاوي توکي د کورنیو اړتیاو پر پوره کولو سربیره عربي او اروپایي هیوادونو ته صادرېږي. په سوریه کې درون صنعت، وسپنه، پولاد او سیمنټ په دولت پورې اړه لري. څو منځنۍ او کوچنۍ فابریکې د زیتون پروسس، ټوکران، تار، یخچال، فریزر او نور د خصوصي سکتور دي، او پاتې د نوي چې د فاسفیټو، مالګې او مرمرو سترې زیرمې لري. لنډه دا چې کرنه اوس هم د سوریې د اقتصاد پیاوړی سکتور دی. صنعت پراختیا عمومي، د اوبو ککړوالی ډیریږي، خصوصي پانګه اچونه د کرنې، انرژۍ او صادراتي سکتور عصري کولو ته لاره پرانیزي. که د مارکیټ او بایو ستونزې نه وي، د تیلو تولید او نړیوال مارکیټ ته د دغه هیواد د غیر نفتي سکتور د ننوتلو پروسه بریالۍ روانه ده. د سوریې د ګوتو په شمار اقتصادي بنسټونه، زاړه ټکنالوژیکي اساسات او د ښوونې او روزنې کمزوری سیستم دغه هیواد ته د راتلونکي اقتصادي ټکانونو په وجه زیان رسولی شي. د کال 2011 له پایله تر اوسه په سوریه کې لاریونونه او خورې ورې جګړې روانې دي. داسې ښکاري چې د مصر، تونس، یمن، لیبیا او بحرین پیښو د سوریې په خلکو هم اغیزه کړې او ډېره خپلواکي او پرمختګ غواړي. دې پیښو د سوریې په خلکو هم اغیزه کړې چې اثرات به یې په راتلونکو کلونو کې ولیدل شي. غیر خالص کورنۍ تولید 1.2 بلیون ډالر. د غیر خالص کورنۍ تولید کلنۍ وده 3%. د سړي سر کلنۍ عاید 810 ډالرو ته رسي. د غیر خالص کورنۍ تولید سکتوري جوړښت کرنه 60%، صنعت 15%، او پاتې نور خدمات جوړوي. بودیجه عواید 12 بلیون ډالر او لګښتونه 15 بلیون ډالرو ته رسي. صنعت وسپنه، پولاد، د تیلو استل او چاند، ټوکران، جامې، خوراکي مواد او څښاک، ګوګړ، سیمنټ، سرامیک، صابون، چرمی شان، بوټان، پلاستیکي باب، د فاسفیټو استل او پروسس، تمباکو، د کوچنیو موټرانو مونتاژ، لاسي صنعت او داسې نور. کرنه د سوریې 6% ځمکه د کرلو وړ. د دغه هیواد 43% خاوره څړځایونو او پاتې نوره ځنګلونو، غرونو، دښتو، سیندونو، ښارونو او د استوګنې کلیواله سیمو نیولې ده. د دغه هیواد 40% خلک د کرنې په سکتور کې په کار بوخت دي او د هیواد 18% غیر خالص کورنۍ تولید له همدې سکتور څخه لاسته راځي. غنم، پنبه، وربشې، تمباکو، زیتون، چغندر، غوښه، شیدې، هګۍ، میوې، سابه او شنه واخه لبنیات د دغه هیواد مهم کرنیز محصولات بلل کیږي. مهم قانونه: تیل، طبیعي گاز، وسپنه، کروم، نیکل، سرب، مالګه او تعمیراتي قیمتي ډبرې. صادرات ټوله بیه 12 بلیون ډالر. واردات ټوله بیه 14 بلیون ډالرو ته رسي. غټ تجارتي شریکان یې ایتالیا، عراق، مصر، اوکراین او سعودي عربستان. دوه نیم زره کیلومتره د اورګاډي پټلۍ لري.
سل غټې تجارتي بیړۍ لري، یو سل شپږ هوایی ډګرونه لري چې دیرش یې پاخه دي. د پیسو واحد یې سوریایی پاوند دی، مالی کال یې عیسوي دی، وزنی سیستم یې میتریک دی، د ټلیفون کوډ یې 00930 دی، د انټرنیټ کوډ یې SY دی، د انټرنیټ ګډونوال یې 5 میلیونه کسانو ته رسي، او د موټر چلولو سمت یې راست دی. رسنۍ د سوریه دولت دوه ټلویزیونونه لري چې په عربي ژبه څلی روی ساته راز راز خبرونه کوي، او ترڅنګ 15 رادیوګانې هم فعالیت لري، او خصوصي سکتور برخه د سیاسي خبرونو د خبرولو اجازه نه لري. ټولنیز پرمختیا سوریا د سړی سر کلنی عاید له پلوه د آسیا او نړۍ له پرمختلونکو هیوادونو څخه شمیرل کیږي. په دغه هیواد کې له 15 کلونو څخه پورته 90% خلک نارینه او ښځې دواړه په لیک او لوست پوهیږي، او زده کړه په سوریه کې د 16 کلن نه تر 14 کلنو ماشومانو او تنکیو ځوانانو لپاره وړیا او جبري ده. پاوز د سوریه عربي ځمکنی پاوز، د سوریه عربي سمندري پاوز، د سوریه عربي هوایی پاوز، پولیس او امنیتي ځواک، د عسکری خدمت سن 13 کلن، د عسکری موده 23 میاشتې، او ښځې په خپله خوښه عسکری خدمت ته تلای شي. د سوریې هیواد تاریخ ته لنډه کتنه. له لرغونو پیړیو په سوریه کې لاندې سیمې حساب وې: اوسنۍ سوریه، اوسنۍ لبنان تر 1948 پورې، او د اردن او فلسطین ځینې برخې. سوریه د آسیا د لوی وچې ډیره پخوانۍ استوګنه سیمه بلل کیږي. له میلاد څخه 3000 کاله مخکې اموري سامي قوم په دغه سیمه کې داسې یو حکومت جوړ کړ چې 1300 کاله یې دوام وکړ. له دوی وروسته آرامي قوم د اموریانو ځای ونیو. په له میلاد څخه 1300 کاله مخکې کنانیان، 900 کاله مخکې اوریان، 600 کاله مخکې بابلیان، 410 کاله مخکې فارسیان او لوی سکندر په دغه سیمه کې واک ته ورسېدل. کله چې مقدونی سکندر ومړ او د لوی امپراتوري وساتل شوه، سوریا د سلواکیانو په کال 1300 کې سوریا د رومیانو لاس ته ورغله. کله چې په کال 1395 کې رومي دولت په ختیځ او لویدیځو دولتونو وویشل شو، سوریا د بیزانس یا د ختیځ روم په امپراتوري پورې وتړل شوه. په اوومه پیړۍ کې کله چې حضرت عمر فاروق د اسلام خلیفه و، سوریا یا شام دیرموک له جګړې وروسته چې رومیانو کلکه ماتې پکې وخوړه، د اسلامي پوځونو لاس ته ورغله. د حضرت عثمان د خلافت په وخت کې معاویه ابن ابو سفیان د شام یا سوریې د والی په توګه وټاکل شو. معاویه وروسته بیا د خپل واکمنۍ په وخت کې سوریا د خپل لوی اموي امپراتوري د مرکز په توګه وټاکله. دغه امپراتوري له اسپانیا څخه تر هندوستانه پورې پراخه وه. له سوریې سره د افغانستان اړیکې. سوریا او افغانستان له کال 1950 څخه را په دې خوا سیاسي اړیکې لري. د هغه تړون لمخې چې د کال 1950 د اکتوبر په 12مه د لومړي وزیر ډاکټر ناظم القدوس او د افغانستان د بهرنیو چارو د وزیر ترمنځ لاسلیک شو، دواړو خواوو هوکړه وکړه چې په بغداد او تهران کې به د خپلو سفارتونو له لارې ناستوګنې سیاسي اړیکې ساتي. په کال 1951 د اګست په 9مه د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود دوست دمشق ته لاړ. دواړو هیوادونو یوه ګډه اعلامیه خپره کړه، او په کابل او دمشق کې د خپلو سفارتونو د پرانستلو تړون لاسلیک کړ. له دې پریکړې وروسته افغانستان په دمشق کې خپل سفارت پرانست. له کابل څخه تر سوریې پورې د هوا له لارې فاصله 2640 کیلومتره ته رسي. د کابل او دمشق ښارونو ترمنځ زماني توپیر 1.5 ساعت دی. قدرمن اوریدونکو، دا و زمون نننۍ خبرونه. په دې هیله چې تاسو په معلوماتو کې زیاتوالی راغلی، تر بیا چې تاسو په درانه حضور کې حاضرېږم، تاسو په لوی او بخون کې خلاص فارم ښه چا.